زما د پاره دا ډیر لوی د افتخار خبره ده چې زه دلته نن تاسو ته د اجمل خټک بابا دا تم تلین په مناسبت باندې ولاړم او تاسو سره خپل ماته ګوډه خبرې شریکوم. پروس کال هم په دې ورځ باندې زه دلته کې ولاړم او زه د شمس بنیری صاحب چې زما مشر دی زما لارخود دی د هغه دا خبره به زه مخکې بوزم. هغه دا خبره دلته کې کړې وه چې هغه ګیله او هغه ګیله دا وه چې لکه څنګه نن وې چې په کار دا ده چې اجمل خټک دا هغه د تلین دا دستوره دا د سرې جنډې لاندې کیږي ځکه چې اجمل خټک چې کم دی نو هغه صرف یو انقلابی شاعر نه دی هغه یو همه جهت شخصیت دی هغه د هغه نوم د قامی تاریخ سره تړلی دی د هغه د نوم نه بغیر د بادشاه خان بابا قامی تاریخ هیڅ هم نه دی دا داسې ده لکه یو کالبوت کې چې روح نی نو هغه کالبوت په مړ یادیږي هغه ژوندی نی نو اجمل خټک دا بادشاه خان د تحریک د پاره روح روان دی او چې کله دا بابا تحریک یادیږي او اجمل خټک نوم به ورسره لازم و ملزومی او کله چې د اجمل خټک نوم راځي نو د بابا د تحریک هغه چاشنی د هغې هغه پړک او هغه ځلا به په ذهن کې ضرور چې کم دی نو ظاهریږي. د اجمل خټک دا فحکی او همگیر اړخونو نه که سړی خبره کی نو نه دا په یو لحظه کې کیږي او نه یو پر ورځ کې کیږي او د هغه نوم څنګه چې ما ووې د یو غټ تحریک سره لیکلی شوی دی او زه دلته دا خپل ویاړ ګڼم چې زه د یو داسې سیاسي ګوند په نمایندګۍ باندې ولاړ یم چې دا هغه ګوند ریښې د یو لوی قامی تاریخ سره تړلی دي او دا هغه تحریک ریښې په دغه کې د تاریخ په اوږدو کې تر لرې پورې مونږ وینو چې د پیر روخان بابا نه شروع شوي دي او تر بادشاه خان بابا را رسیدلی دي او بیا په دې قافله کې یو بل اتل مونږ ته ښکاري خوشحال بابا چې په ړومبي ځل باندې هغه د پښتون نیشنلزم د جدید پښتون نیشنلزم مفکوره پیش کړې وه او د هغې نه پس احمد شاه بابا مونږ وینو چې هغه د پښتنو دا تس نس قبایل چې کوم دي نو دا په یو پښتون قوم کې هغه پیللی و دا احمد شاه بابا و چې د هغه د مشرتابې کومه جرګه کې ده په هغې کې د پښتنو د ټولو قبیلې مشران موجود و او دا هغه ورځ وه چې پښتون د یو کراوډ نه د یو هجوم نه د قبایلو نه دا یو پښتون قوم جوړ شو او د هغې نه پس په دې قافله او په دې کاروان کې یو بل اتل دی چې بادشاه خان دی او بادشاه خان د خوشحال بابا هغه مفکوره د پښتون نیشنلزم هغه مفکوره هغه نه صرف پیاوړې کړه بلکې هغه عملي طور هغه مفکوره د هغه د هغه نظریه او د هغه فلسفه چې کوم دی نو پښتون قوم ته پیش کړه او خلکو ته یې وښوده او بادشاه خان بیا هغه سړی و چې اجمل بابا یې په خپله لیکي او زبیر حسرت هغه د یو انتصاب په شکل کې نقل کړې ده په خپل کتاب باندې. اجمل بابا بیا وایي چې وینه مې د خوشحال ده تربیت مې د بادشاه خان دی ذهن مې د مارکس او لینن په فلسفه را جوړ دی خو د یو پښتون مسلمان په حیث مې ایمان نه دی خراب کړی او پښتو مې نه ده هیره کړې. دا مفکوره چې اجمل خټک هغه وخت کې ویلې وه دې ته نن سبا مونږ بادشاه خانی وایو دا بادشاه خانی ده او دا هغه یو مفکوره ده چې د پښتنو د سایکی سره سمون خوري لکه څنګه چې د مارکس خپله یو مفکوره وه د یو سړي په نوم باندې هغې ته مارکسیزم وایي لکه څنګه چې د لینن خپله یو مفکوره وه
د سړی پنوم باندې هغه ته لینې نظم وي د کمال تا ترک چې کم دی هغه ته کمال نظم وي دغه شان چې د باچا خان د ژوند د هغه د فلسفي د هغه د نظریې د هغې نوم چې کم دی نو هغه باچا خانی ده او هغه زما او ستاسو هدف دی او د پښتنو مستقبل هم په دغه باچا خانه کې دی. خلق دا وی چې که اجمل بابا د سیاست خارزار ته نوې راغلی نو دی به د شعر و ادب په آسمان باندې نور هم ځلیدونکي ستوری و. خو زه دا وایم چې څنګه اجمل بابا وی هغه د خوشحال بابا وارث و، هغه د خوشحال بابا صرف نسلي وارث نو هغه د خوشحال بابا فکري وارث و. او څنګه چې خوشحال بابا د قلم او د تورې خاوند و، دغه شان اجمل بابا چې کوم دی چونکې د هغه وارث و او سوچه وارث و نو هغه د سیاست د نیلي هم شاسوار و او د ادب د آسمان هم ځلنده ستوری و. نو په دې وجه اوس هم هغه د دواړو میدانونو یو داسې اتل دی چې د هغه نه به مونږ الهام اخلو، د هغه نه اوس هم الهام اخلو او هغه د یو مکتب فکر سرخیل دی. په دې تحریک کې د یو مکتب فکر سرخیل دی، د هغه نوم د تحریک نه څوک لرې کولی نشي. او که دا هسې څوک کوي نو دا به تاسو نن وکتل چې د ما تاسو ته څنګه وویل چې پروس کال زه له دې ځای نه تلم نو یو نوکور احساس ما ځان سره وړی و چې مونږ د پارټۍ په حیث باندې دلته کې هغه نمایندګي نه وه، اگر چې میا صاحب دلته کې موجود و، تقریر او نور ملګري هم راغلي وو. خو دا ځل ما دا درې تنظیمونه چې دلته کې دي او په خاص طور د اجمل خټک ادبي جرګې سره دې سره میټینګونه وکړو او ما ورته وویل چې مونږ غواړو چې اجمل خټک د یو چا نه دی، دا د ټول پښتون قام ملکیت دی. مونږ په دې کې شریکېدل غواړو تاسو سره چې په هره طریقه باندې مونږ به نن تاسو وینئ دلته کې د سرو جامو ملګري ولاړ دي، دلته کې زموږ مشران ولاړ دي، دلته غالبا د نوخار ضلع چې کم زمونږ د دغه د اسمبلی امیدواران دي هغه ټول دلته کې راغلي دي. او مونږ دلته کې دا اعلان کوو چې اجمل خټک دا د ټول پښتون دی، خو دا د باچا خان د تحریک هغه ستوری دی چې دې رڼا کې به مونږ خپله لاره وینو او خپل منزل ته به ځو. او څنګه چې خوشحال بابا وی چې د بهلول او د شیرشاه خبرې اورم چې په هند کې پښتانه وو باچاهان شپږ اووه کاله یې هسې باچاهي وه چې په دوی پورې درست خلکو حیران او هر چار د پښتانه د مغول ښه ده، اتفاق ورسره نشته، ډېر ارمان او که توفیق د اتفاق پښتانه مومي زوړ خوشحال به دوباره شي په دا ځوان هم دا مفکوره د خوشحال بابا دا اجمل خټک مخکې کړې ده، هغه مخکې رسولې ده. او هغه دا وي چې خوږ سرود د پښتنو د ورورولۍ ګرم شي، په غر او سمه یو نوبت د کامولۍ ګرم شي. دا مې منزل دا مې جنت دی، ور روان یم وتا، نه په مولا یم نه په خان یم نه په ځان یم وتا. ملګرو نن مونږ وینو حقیقت خبره دا ده، میا صاحب هم یو ځای کې دا خبره کړې وه چې نن پښتنو ته د بقا شخړه پیښه ده. په دا وخت کې مونږ یو عزم او نظام ته لا دومره ضرورت نه لرو، ځکه دا خلک وایي او یو متل دی چې سر وي نو ټوپۍ ډېرې، زمونږ سر ته خطره ده. د پښتنو نسل کشي کېږي تاسو وینئ، د پښتنو ریشل پروفایلنګ روان دی، ټارګټ کلینګ روان دی. او د دې سره سره یو بله پروسه هم روانه ده، او هغه دا ده چې د پښتنو د لیډرشپ ډسکریډیټنګ کېږي. یوازې پښتانه نه وژلې کېږي، ورته وایي چې دوی دا فکري او سیاسي اړخ چې کم دی
دام تباکه نو داغی متعلق مختلف مختلف نریټیو جوړی شوې دي تاسو ټول ته یاد دي داغی د پاره ډیر تاوانونه خلکې پیسې لګي اغه نریټیو د خلکو په ذهنونو کې کری نو نن چې موږ ته د اتحاد کم ضرورت ته د یووالي کم ضرورت ته نو اغه د تاریخ په اوږدو کې هیڅ شرطه نو زه خوشبینه يم ابل رز راغلم په اسلام آباد کې یو واقعیا شوې ده د نقیب مسعود شهید واقعیا شوې ده او د دغې واقعې یو خوشاین پهلو دا دی چې دغې پښتانه راویښ کړي دي او د هر مکتب فکر پښتانه یې په یو سټیج باندې کینولی دي زه دا وایم چې دغه مومنټ او دغه تحریک دا مړ نه شي دا صرف د یو سړي تحریک نه دی دا د هغه ټولو بدلو اخیستلو تحریک دی چې د څلوېښتو کالو راسې موږ سره کیږي نو زه تاسو ټولو ته وایم چې تاسو په دې کې حصه واخلئ دا تحریک چې هلته دی دا درنه چې هلته کې ده پرون بل ورځ ورته زموږ مشر پرون تقریر کې دا ویلي دي چې تر څو پورې دا منطقي انجام ته نه رسېدلی منطقي انجام دا دی چې د هغې څلور پنځه مطالبې دي تر هغې پورې به موږ وه دوی سره یو نو تاسو ټولو ته دا خواست کوم چې تاسو سره ډیر نږدې دی اسلام آباد تاسو چې کوم دی نو هلته کې خامخا وخت وباسئ او هلته کې لاړ شئ نو زه به د بابا په یو څو شعرونو باندې پرې خبرې ختم کوم وی که ظالم مې ژبه غصه کړه تېره شوه تورې څومره چې تېره شوه نو لاس رشوه نو که اوس نر وي نو غږونه دې خپل پرې کړي چې زما نغمه سړه نه شوه لاس رشوه ډېره مننه